ځکه جیب باندې خالي یم خو زه بیا هم جنتي یم د ژړا درک مې نشته د خندا درک مې نشته د نانا درک مې نشته د حلوا درک مې نشته د وفا درک مې نشته ځکه جیب باندې خالي یم خو زه بیا هم جنتي یم د لالا خبره نه اورم د کاکا خبره نه اورم د ماما خبره نه اورم د هېچ چا خبره نه اورم د خپل ذات د ځان ولي یم خو زه بیا هم جنتي یم او ډېره مننه د لالا خبره نه اورم د کاکا خبره نه اورم د بابا خبره نه اورم د ماما خبره نه اورم د هېچ چا خبره نه اورم د خپل ذات د ځان ولي یم خو زه بیا هم جنتي یم که باران ته کندې کنم خپل ارمان ته کندې کنم چې جانان ته کندې کنم نو هجران ته کندې کنم که مې پېژنې خاکي یم خو زه بیا هم جنتي یم ډېره مننه خاکی صاحب یو نظم ووایه چې یاره زه بیا هم جنتي یم ماله جواب راکړو په دې نظم زه خبره نه کوم خو هغې به خبره وکړه چې زه د کاکا خبره نه منم او د ماما خبره نه منم د لالا خبره نه منم د هېچا خبره نه منم بیا هم زه جنتي یم ضرور داسې کار دی خاکي صاحب چې د کاکا خبره مه اوره د ماما خبره مه اوره د ملا خبره مه اوره د دنیا خبره مه اوره او که نوره نه اوري نو زما خبره اوره زما په نظم کې چې تا دې کوم چې دغه هست نو دې مطلب دغه نه دی دوه پکې خبرې دي لږې شان ژورې دي یو په ابتدا کې ده یو په انتها کې ده یو پکې یم ده او بله پکې دم ده صحیح شوه دوه خبرې دي مننه